د الدخان مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 43مه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده 950 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی حمیم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حامیم قسم دی پر دغه څرګند کتاب چې مونږ دا په یوه ډیره برکتناکه او غوره شپه کې نازل کړی دی ځکه چې مونږ د خلکو د ویرولو اراده درلودله فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم دا هغه شپه و چې په هغې کې د هرې معاملې پر حکمت ولاړه فیصله زموږ په امر صادریږي موږ د یو پیغمبر لیږونکي یو ستا د پروردګار د رحمت په توګه په باوري ډول همغه د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين د اسمانونو او ځمکې پروردګار او د هر هغه شي پروردګار چې د اسمان او ځمکې په منځ کې دی که تاسې په رښتیا باور کوونکي یئ لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين له هغه پرته هیڅ معبود نشته همغه ژوند ورکوي او همغه مرګ ورکوي ستاسې پروردګار او ستاسې د هغو ړومبنیو پروردګار چې مخکې تیر شوي دي بل هم في شك يلعبون خو په واقع کې د دوی باور نشته بلکې دوی په خپل شک کې لویدلي دي او په لوبه کې لګیا دي فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم خانو انتظار وکړه د هغې ورځې چې د اسمان غاړې ته یو څرګند لوګی ښکاره شي او هغه پر خلکو باندې خپور شي دغه د دردناکه سزا ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون اوس وایي چې پروردګاره له موږ څخه دغه عذاب ایسته کړه موږ ایمان راوړو أنا لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون د دوی غفلت چیرته ایسته کیږي د دوی حال خدا دی چې په ښکاره توګه دوی ته پیغمبر راغی بیا هم دوی د هغه خواته التفات ونه کړ او وی ویل چې دا یو لیونی دی چې ښوونه ورته شوې ده إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون که موږ لږ شانته عذاب ایسته کړو تاسې به بیا همغه څه وکړئ چې مخکې مو کول يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون کومه ورځ چې موږ ستر ګزار کوو هغه ورځ به وي چې کله موږ له تاسې نه غچ اخلو ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين
مونږ له دې نه مخکې د فرعون قوم په همدې ازموینه کې وغورځاو. هغو ته مو یو عزتمند پیغمبر ولیږه او هغه وویل د الله بندگان ماته وسپارئ. زه ستاسې لپاره یو امانتدار پیغمبر یم. د الله په مقابل کې سرغړاوی مه کوئ. زه تاسې ته د خپل ماموریت څرګند سند وړاندې کوم. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون. او ما د خپل پروردگار او ستاسې پروردگار پناه موندلې ده له دې نه چې تاسې پر ما یرغل وکړئ. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. که تاسې زما خبره نه منئ نو پر ما باندې له لاس پورته کولو نه ډډه وکړئ. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. په پای کې هغه خپل پروردگار ته دعا وکړه چې دغه خلک یو ګناهکار قوم دی. ځواب ورکړ شو ښه نو د شپې لخوا زما بندگان در سره بوځه. تاسې به د فرعونیانو لخوا تعقیب کیږئ او سمندر په خپل حال پرانیستی پرېږده. دغه ټول لښکر غرقېدونکی دی. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. څومره باغونه، چینې، کښتونه او ځلانده محلونه وو چې هغوی پرېښودل. څومره د ژوند وسایل چې هغوی پکې مزې چړچې کولې له هغوی نه وروسته پاتې شول. دا شو د هغو عاقبت او موږ نور خلک د دغو شیانو وارثان وګرځول. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. نو نه خو پر هغو باندې آسمانو ژړل او نه ځمکې او لږ شانته مهلت هم هغو ته ورنه کړل شو. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. په دې ډول مونږ بني اسرائیلو ته له ډېر سخت عذاب فرعون څخه نجات ورکړ چې په باوري ډول له حد څخه اوښتونکو کې ډېر زیات تیری کوونکی و. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. او مونږ د بني اسرائیلو د حالت په پیژندنه هغو ته د نړۍ پر نورو قومونو باندې ترجیح ورکړه. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. او هغو ته مو داسې نښانې وښودلې چې په هغو کې څرګنده ازموینه وه. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. بېشکه دوی یعنې قریش وایي زموږ له لومړني مرګ نه پرته نور څه نشته. له هغه وروسته بیا دوهم ځل موږ را پاڅول کېدونکي نه یو. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. که تاسې رښتینې نو زموږ پلرونه نیکونه راولئ. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. دوی ښه دي که د تبع قوم او له هغو نه مخکې کسان. موږ هغوی په همدې اساس تباه کړل چې هغوی مجرمان شوي وو. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. دغه اسمانونه او ځمکه او د دوی ترمنځ شیان موږ د لوبو لپاره نه دي پیدا کړي. ما خلقناهما
إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون مونږ دا په حق پیدا کړی دي خو زیاتره خلک په دې نه پوهیږي. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. د دوی ټولو د پاڅولو لپاره ټاکلی وخت د فیصلې ورځ ده. هغه ورځ چې هیڅ یو خواخوږی خپلوان به خپل کوم خواخوږي دوست ته هیڅ په درد دوان نشي او نه به له کوم لوري هغو ته څه مرسته ورسیږي پرته له دې چې الله پر چا باندې رحم وکړي. هغه برلاسی او خورا مهربان دی. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. د زقوم ونه به د ګناهکارانو خوراک وي د تیلو د خیرې غوندې په ګېډه کې به داسې ویشیږي لکه خوټېدلې اوبه چې ځوښ وي. اوبه ویل شي دی ونیسئ او په رسوایي سره یې د دوزخ منځ ته راکاږئ او پر سر یې د خوټېدلو اوبو عذاب ور واړوئ. وڅکه د دې خوند وکنه ته ډېر برلاسی عزتمند سړی. إن هذا ما كنتم به تمترون. دا همغه شی دی چې د هغه په راتلو کې تاسې شک درلود. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. له خدای ویریدونکي خلک به د امن په ځای کې وي په باغونو او چینو کې د نریو او پرلو ورېښمو جامې په تن مخامخ به ناست وي. دا به وي د هغو شان او موږ به سپینې سرې ښایسته آهو چشمې پیغلې هغو ته واده کړو. هلته به هغوی په ډاډې نه هر راز خوندور شیان غواړي. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. هلته به د مرګ خوند هغوی هیڅکله ونه څکي. فقط په دنیا کې چې کوم مرګ راغی خو راغی او الله به په خپل فضل سره هغوی د دوزخ له عذاب نه وژغوري. همدا ستر بریالیتوب دی. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. ای پیغمبره مونږ دغه قرآن مجید ستا په ژبه اسانه کړی دی تر څو چې دوی پند واخلي. اوس ته هم انتظار کوه دوی هم منتظر دي. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.